بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم خوګو کتونکو دا پی ایم سی سټوډیو نا تاسو کوربا محبوب علی تاسو خدمت کې حاضر کتونکو نن یو بار بیا موږ خپل پی ایم سی سټوډیو کې دعوت ورکړې دي دا الخدمت فاونډیشن ضلع چار سدې جنرل سیکرټری امان الحق صاحب لا امان الحق صاحب سره خبرې ترې کوو السلام علیکم سر وعلیکم السلام څنګه سر تاسو ښه سر تاسو نه پوښتنه دا لرم چې څنګه تاسو لکه الریډي الخدمت فاونډیشن خو یو ویل نون اداره ده چې کوم ټیم کې کوم ځای کې هم چرته تکالیف راغلي دي نو الخدمت فاونډیشن په هغه ځای کې اویلیبل وي تاسو په یکم مې باندې ډونر کانفرنس دی او دا چې دی نو اغوش اورفنیج حوالی سره دی دا ډونر کانفرنس به څنګه وي او د کې سوي بسم الله الرحمن الرحیم سٹوڈیو دا پی ایم سی میڈیا سینٹر ڈیر شکریہ ادا کو چمگلے مقرر کڑا الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کی پا مختلف شعبوں کے کار کی پاگے کی وہ شعبے دی پاگے کی زموں گا آرفن کیئر دے ڈیزاسٹر مینجمنٹ دے ہیلتھ سروسز دی ایجوکیشن دے مواخات دے کلین واٹر دے دین علاوہ سماجی خدمات دی پدی بانے کار کئی دین علاوہ زمونگا الخدمت فاؤنڈیشن یو ڈیرا غٹ شعبہ دا یتیمانہ نو کفالت حوالے سر دا چے پا آغی کی پا دو شعبو بانے الخدمت فاؤنڈیشن کار کئی یو اغ معشومان چے اغ پا کورونو کی یو رشتہ دار سرا اسی گی او دا آغی والد سے وفات شوی دا آغوی تعلیمی اخراجات دا آغوی دا مور دا پارا بیوا الاؤنس او دا غسیزونا الخدمت فاؤنڈیشن دا یتیمان سپورٹ کی پاکستان کی 42 لاکھ یتیمانان دی او پدی 42 لاکھ یتیمانانو کے الخدمت فاؤنڈیشن لس زر یتیمانو دا پارا دا کفالت انتظام کرے دے پدی کی مختلف زینو کے زموں گا آغوش سینٹر دی چپا آگے کے معشومان اسی گی حل تجکم دی دا آغوی تعلیم دا آغوی رہائش دا آغوی میڈیکل او نوم چسونا ضروریات تھی نو آغا دے معشومان تا اگر الخدمت فاؤنڈیشن ورکی دا کار چمون کو دا دے پیش نظر سے کم دے زمونگا دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ حدیث تھے چھے آغا فرمائلی تھی چھے دا یتیم کا پالت کول والا ما سر پچنت کے داسی لاد بگو تیدا سی اچھا تکڑے پچار صدہ کی 411 معشومان مونگ سر ریجسٹرڈ دی چھے دیلا ماہانہ مونگا 3500 روپے ورکو چھے دیکھے دا اگوی سکول فیس و دا مور دا پارا بیوا ایلونس آغا شامل دے او دغه سی 720 ماشومان نور مونږ ته اپلیکیشنز راکړي دي چې هغه مونږه زمونږه په پایپ لاین کې دي سی هغه سب څنګه تاسو خبر کوي 411 ماشومان ته تاسو 3500 روپے پر منت ورکوي او بلدا چې دا تاسو دا ماشومان چې دا تاسو رو چې کوم اورفنیج دي نو آی په هغه کې دا پد کې یو غنډ وي خپل کورونه کې پد کې د دوی تعلیم تربیت څنګه وي دا محبوب صاحب دا 411 ماشومان چې کوم دي دا موږ سره په کورونو کې دا 411 ماشومان موږ سره په کورونو کې رهائش پذیر دي په خپلو کورونو کې دي خو اغوی له موږ دا اغوی د میندو په نوم باندې یو اکاونټ کولو کړی دی ماهانه په بنیاد باندې یا کوارټرلی په بنیاد باندې موږ هغه ماشومانو ته پیسې لیږو اغوی ته هغه پیسې د مور د اکاونټ په ذریعه باندې اغوی ته هغه پیسې ملاویږي د دې نه علاوه اوس چې کوم زموږ پلان دی په یکم تاریخ باندې موږ دا پروګرام کړی دی د ډونر کانفرنس د 400 د 400 نه بهر چې کوم مهیر حضرات دي هغوی موږ راغوښتي دي موږ دلته په 400 کې یو آغوش چې په یو آغوش پلان کړی دی چې په هغې باندې به زموږ 21 کروڑ روپے خرچ راځي په دې د دې آغوش تپاره او د دې یتیمانو د کفالت تپاره په یکم مئی باندې په خان مار کې شادی حال کې موږ دا مهیر حضرات راغونډ کړی دي دین موږ اپیل کو چې راځي چې په شریکا د کی چې څنګه تاسو خبر کوي غنی خان روډ خان مارکی چې کوم زید شادي حال دی التبا د کانفرنس سټیم وی او بل دی ته کم کم خلک راتلی شي د تا خلک چې دا کانفرنس په خان مارکی شادي حال کې په یکم مې باندې ما خام و بجې دا کانفرنس په وی په دې کې مونږه د چرسدې سمرا افسران دی سمرا مهیر حضرات دی مخکرم الخدمت فاؤنڈیشن سره اغوی تعاون کوي او نوې اغه مهیر حضرات چې په اغه پزړه کې د انسانیت درد لرینو اغه خلک مونږه راغوختي دي چې اغوی نه مونږه اپیل کو بل د الخدمت فاؤنڈیشن اغوی ته مونږه سالانه رپورت پیش کو چې مونږه سکو یا مونږه سکړی دي او ستاسو اعتماد په مونږه باندې دي د اغه لپاره مونږه د ډونر کانفرنس کړی دي چې مونږه د 411 یتیمان چې کوم دینو دام په دې باندې سپورت کو او د نیکسټ ایئر لپاره
او دغه سي چکم زمونګه منصوبه ر یو بهترین منصوبه اغوش چغه مونګه په چرسده کې د غیره پر زمکم حاصل کړي را او ان شاء الله 21 کروڑ روپے په لاګت پانه بدا منصوبه مونګه سر تر سو په 2018-19 کې صحیح. تاسو د اغوش خبره کوي د 411 ماشومان نور تاسو 700 ماشومان یاد کړی چې اغوی هم د غوی والدینو پلار وفات ہوئی اگر معشمان منگسر پکرون باندھے رہائش پذیر اگر سپورٹ تھی صحیح چا باز نہیں معشمان و مور جو اندے بھی خو ٹکتا نو یتیم اگر طویل کی گئی اگر پلار وفات ہوئی بس اگر اگر یتیمان چی داغی والد سے وفات ہوئی داغی عمر د پینزلس او د اتلس کالو نه په دې په منس کې د دینه کمی نو هغه ما شومان چې کم دې مونږه سپورټ کو پرې صحیح. بل دې سره دا خبره هم کول غواړم زموږ کتون کې چې دین او هغه تک تاسو دا پیغام ورکړي چې تاسو دا کانفرنس دې نو دې کې هغه والدین هيا نه به کسان لکه ست سوتا سو یاد کړو فرض کړه پیغام نور خلکو ته رسي او هغه انتهایی نه دی وي ضرورت مند وي او هغه غواړي چې دا هغه په وجو باندې بلغه شان تعلیم وکړي چې څنګه تاسو دا ذکر وکړو نو آیا هغه تاسو سره تاسو ته لشي او بل دې کې دا خبره ته هم ضروري کې تاسو چې هر کوم پرایویټ سکولونه دي یا کوم ګورنمنت دلته 50 کې سکول نه وي نو دا ماشومان په دغه سکولونه کې سبق وي او کنه دا تاسو یو خاص انسټیټیوټ دی هغه کې سبق وي. ډیر ښه سوال تاسو محبوب صاحب. دا چې کوم ماشومان موږ سره سپورټ تي نو دا په مختلفو سکولونو کې دي د دې لپاره دا څه قید نشته چې دا په یو محسوس سکول کې وي یا د الخدمت فاونډیشن په سکولونو کې وي یا د یو محسوس سکول کې وي بلکې دا په هر سکول کې ایون سرکاري سکول کې دا ماشومان کې دي شي او په پرایویټ سکول کې کې دي شي. چې کوم په سرکاري سکول کې ماشومان دي نو هغوی لپاره زموږ دا طریقه ده چې هغوی لپاره موږ پیسې ورکو چې هغوی په ځان له ټیوشن ونیسي او هغوی په هغې کې په خپل تعلیم کې لږ شان امپروومنٹ راولي په دغه ذریعے سره. دویم چې کومه پرایویټ سکول نه نو په هغه کې خو چونکې فیسونه اغشتي کیږي نو هغه ماشومان لمونږه ماهانه فیس ورکو او هغوی چې کوم دی سپورټ کوو د دې لپاره داسې قید نشته. بله خبره تاسو چې کوم وکړه چې را د خلک په کومه طریقه باندې تاسو سره رابطه کول شي نو د الخدمت فاونډیشن په پړانګ روډ باندې دفتر دی هلته دا ماشومان رابطه کول شي. دا د دې یو خپل طریقې کار دی چې یعنی مقامی ولنټیر زموږ هغه دا وګوري چې یار دا ماشوم مستحق دی دا یتیم دی په حقیقت باندې یتیم دی اگر والد سے اپڈیٹ سرٹیفکیٹ اور نور لوازمات اگر مونږ برابر کو ادا مونږ بیا خپل ڈونر سرا خپل چکم زمو مہیر حضرات تیغوی سر شیئر کو دا غوی غوی دا ماشومان سپورٹ کی صحیح. دی سر سر شدین او د دی ڈونر کانفرنس چکم ایکٹیویٹیز ای اما اور دی لیدا سیوم دی کتلی هم دی چیز زیات تر اجتماعی ودونه چدی نو اگر هم الخدمت یوزی مواری اگر سے دا غیت جن کو چې د چا والد سے بوفات شي وي زیات تر یتیمان نه کې چې وی دا غوی د ودونو چکم دا الخدمت فاؤنڈیشن او شو بی دی دا او شو بو حوالے سر بمونگا دے خپل مل منولا چکم دے ڈونر کانفرنس ترازی اگویل بمونگا دے حوالے سر خپل رپورٹ پیش کو اگویتا دا چکم خبر اتا سوکڑا دا ودونو دا دا ام زمونگا پدی او سیکٹروں کے پا سماجی خدمات کی زمونگا دا شامل دا چی اغم زنانا چینه کې چې د اغوی ودونه اغوی ته مسله وي د جهه سامان اغوی ته مسله نو اغم ال خدمت فاونډیشن سپورټ کوي. دا پروګرام صرف اوس مونږ په پېښور کې روان کړی دا غینه ان شاء الله روستو 400 کې په مختلفو ضلعو کې به هم دا ایکسټند کیږي. خو د دې سره دا وې مچې دا ال خدمت فاونډیشن په دې ډونر کانفرنس کې و صرف یتیمانو د کفالت حواله سره خبره نه کوي بلکې هغه معذور خلک چې هغه هغه ته د ویل چیئر ضرورت وي هغه به مونږ د دې ډونر حضرات نه د دې مهیر حضرات نه مونږ اپیل کوو چې دا معذوران دا سټوډنټان چې هغه سکالرشپ هغه ته ملو شین چې هغه په ښه تعلیم کوي دا سې د ډیزاستر راشو په ډیزاستر کې چې ال خدمت کم وسایل استعمالی کی کم کارونه کوي د دین علاوه په ایجوکیشن په سیکٹر کې د دین علاوه په مواخات کې کم قرضې ال خدمت فاونډیشن خلکو ته ور کوي. ال خدمت فاونډیشن چې دی نو دا یتیمانو لپاره بار ډونر کانفرنس کی ماخام 2 بجې په خان مارکی غنی خان روډ باندې نو اگر ټول مخیر حضرات چې کم وصل لرونکي دي او واړي چیرې خپل چې څومره مال حال څومره پیسې الله تعالی ورکړي دي باندې کې دغه یتیمانو حصو کی نو ال خدمت فاونډیشن دا 1 مئی غنی خان روڈ خان مارکی شادی حال کی چې دین 2 بجې به دا کانفرنس نو تاسو راشي هغه د ماشومان سپورټ کې د خپل لړ خچ تاسو یو ماشوم سپورټ کولی شي دوه کولی شي درې کولی شي لس کولی شي چې څونه کولی شي نو ضرور دغه کې شرکت وکي او ضرور دا پیغام مخ وړاندې کوو. امید لرم چې تاسو به د خدمت فاونډیشن دا کوشش دا کاوش
چې دینه دا به تاسو خوښ کړی وي او مخ په وړاندې به تاسو ورسوي چې کوم ځای کې مې خاطبات بریالي وشي الوداع پمانه.